खुद को उम्मीद ले रंग चुटोल बटिक टाक ये और फिट फाट बये जमुंग दुआला चिच्चर तमुसे गे जुन मपो खुश आले बानी तीर्शी योजल ब्या तास्ता हर कले कम खुपल पदी प्रोग्राम की दे चिन्नु में दे संदर गाड़ी आउ संदरी योजल ब्या मुंगा तासे ता प्रोग्राम के रागुस्ते दे यो कुल शांति संदर गाड़े और अगा मुंगा कम जीन रागुस्ते दे नो दा बतासे ता जदागई तारुफ و او کما نو غی بتا ست خپل وای نو جی چې راځي تعارف کما ست تاسو ته چې نن مونږ سره په پروګرام کې څوک دی وحید اچکزی السلام علیکم و علیکم سلام مننه تاسو څومره خلک ته وخت مونږ ګوري ټول ته سلام وړاندې کوم په دغه هیله چې ټول به روغ جوړ او خوشاله ډیره مننه تاسو چې تاسو خپل قیمتي ټایم خپل او راغلې زموږ پروګرام کې شرکت وکړو مننه مننه ستاسو کوم ستاسو د ټلویزیون یو جهان مننه کوم چې موږ ته دعوت راکو نو دا زموږ فرض جوړیږي چې د خپل مینوالو سره مخامخ شو ښه دا راته ووایه چې کوم سیمې سره تعلق ساتئ تاسو زه خو بیسیکلي د کوټې چمن سره تعلق لرم خو د شلو کالو نه دلته پښتونخوا کې ژوند کوم صحیح دولس کاله مې مردان کې تیر کړي دي او اته کاله مې پیدایش چې ستاسو د کوټې دی جی جی پیدایش چې زما د هغه چمن دی کوټه چمن صحیح صحیح نو دی فیل ته څنګه راغی تاسو بس دا زما یو شوق و تاوڑ کوالی نا چې کله به د کلاس زیرو نه زما ته یاد دی چې کلاس ون کې زه ډېر زیات ماشوم وم زمونږ د سکول کې یو پارټي وه نو ما ایز ا سنګر هغې کې پارټیسپیټ کړی و نو دا بس د انسان یو شوق وي د وړوکوالي نه زما دا هابي و چې زه یو سندرغاړی جوړ شم او داسې سندرغاړی جوړ شم چې زه ټولې د وطن سندرې ووایم زما وطن او زما پښتون کوم سره ډیره زیاته مینه ده نو همدغه وجه وه چې بیا دا سوچ خو مې چېرته هم نه و کړی چې زه به دومره فینس پیدا کوم او په ټوله دنیا کې به خلک ما سره دومره مینه کوي او به هر حال د ټولو نه یو جهان مننه کوم چې ما سره دومره مینه لري نو بیا مې دا حوصله نور هم زیاتېده چې زه نور هم سندرې وم صحیح نو څنګه د خلکو چې ښه ریسپانس میلاو شو ښه فیډبیک میلاو شو تاسو ته نو اوس څنګه لګي تاسو ته ظاهر خبره ده چې د انسان فین زیاتیږي دومره به انسان خوشحالیږي په دې خبره باندې چې د یو نه انسان وایي چې دوه وي د دوه نه درې وي د درې نه لس وي دغسې چې څومره هم زیاتیږي نو الحمدلله زه په دې شي باندې ډېر فخر کوم زما چې کم هم اورېدونکي دي هغه ډېر تکړه یعنی خلک زما سندرې ټولې چې دي هغه د وطن او د پښتونولۍ دپاره وي نو پښتانه خلک زما سره ډېره زیاته مینه لري نو چې هر یو مینوال مې زیاتیږي هغه زه داسې ګڼم لکه چې زما لک مینوال زیات شوي صحیح نو دا انسپایر تاسو چانه وی چې میوزیک سایډ ته راغی تاسو ما تاسو ته وویل چې دا انسان کې قدرتي یو دغه وي خواهشات وي چې زه څوک سندرغاړی جوړ شم څوک زه ډاکټر جوړ شم څوک چې انجینیر جوړ شم نو دا تاسو بچپن نه دا خواهش چې تاسو به سنگر جوړی زما د بچپن نه دا خواهش چې زه دیو سندرغاړی جوړ شم نو ما تاسو ته وویل چې په کلاس 1 کې ما اول نه سندره کړې و سکول په پارټي کې نو بیا دا سر ورو چې اف اس ام یو کړه غنه بعد چې مردانه پېښور ته رااله ما به مې باقاعده دلته زده کړه وکړه او البمز مې ریکارډ کړل صحیح الحمدلله اوس